تاسو ته خل دوکتی زه ارزه کړه خبره کوم مخکې ما د پټۍ ډېر خبرې کولې چې دادی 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 خو اوس دلته موجوده چې زموږ په علاقو کې کومې مسلې دي زه په هغې باندې خبره وروره قوم به داسې تیارول غواړي چې هغه وجنګېږي ما نه یو ورځ یو کس تپوس وکړ چې ته یې مینه شوې ته به دې قوم له څه وکړي مړه ما ورته سوچ مې کوم ما وایي زه به دا قوم داسې جوړوم که نه زه به یې جنګوم ویل لکه څنګه به جنګې ما چې زه هم غلط کار کوم چې د دې ګریوان نه مې نیسي او دې ځمکې ته مې وخي چې افسر یې کوي پی ایم غلط کار کوي چې د دې ګریوان نه رانیسي او دې ځمکې ته یې وخي نیسي موګیب سي وروره دا دا طریقه نه ده سر به نه ټیټو کله به هم سر نه ټیټو کله به هم موږ خپلو نیټورک بند دی زر ځای کې دا خبره کوم زه دا کوشش کوم چې زه دې مسالې سره ځان مخته کړم زه دې سره زه وخت تېرول شروع کړم ټایم ورسره پاس کړم یوریا بنده ده زما کشر مشر وړوکی ټول په دې کې دي چې بس خالي بس دې مسالې سره ځان مخته کړم دلته راته فکر جوړ کړي که بیا مې ودرې یو پنځه ګنټې یو که لس ګنټې زما دا کوشش وي چې زه ځان دې سره مخته کړم که پی ایم هلته تنګوي زما دا کوشش وي چې دې سره زه ځان مخته کړم که پی ایم ما تنګوي زما دا کوشش وي چې زه دې سره مخته کړم مخته کول ولې کوئ یا راپاڅې تپوس دې وکړه وروره زما دا دا حق کېږي د ورور نه یې څنګه اخلي ورور باندې خو دا سر ماتېدي ځای خو د پولي نه څوک دا لږه موړه تانه واخلي برید دې لږه خوا دې خوا کې وژني که پنې کې وژني خپله اینه وژني زموږ کې مسله دا ده خپله اینه وژنو خو بل ته سر ټیټ نیولی او موږ وایو چې دا قوم موږ داسې جوړ کړو چې خپلو سخۍ خو چې بل درته زیاتی کوي چې د دې ګریوان نه رانیسي نه به جوړېدلی بیا پنځه لکو خلکو آبادۍ کې دولس لکه ډومي سایله چې ستا بچی نشته دی په غلانۍ کې خلکو یې لیمزو وخوړله والله که لیمزو هم خوړلی د بار چرسه دوارو مردانوالو وخوړله چې کله ته سر ټیټ کړي او خپل رور ته خپې کېدې بار خلک به در باندې راځي او حکومت به در باندې کړي لکه څنګه چې اوس تا غلانۍ کې ته په خپل کلیواد څوک پېژنې هېڅوک یې هم نه پېژني نه یې زه پېژنم زما په کې نشته دی یار اخوا چې تنه تپوس کې هغه وایي زموږ هم په کې نشته یک کادو کا خلکو څوک به در باندې راځي بار نه به در باندې داسې کس راځي چې هغه به بیا ستا خاطر هم نه کوي هغه به ستا مشرۍ ته هم نه ګوري هغه به ستا سپینې ګیرې ته هم نه ګوري هغه به نه ستا ځوانۍ ته ګوري هغه به نه ستا زنانه ته ګوري نه کشر ته او نه به د دې عزت خیال ساتي رونو او مشرانو یو څو خبرې نه دي دا په ذهن کې وساتئ او روان وخت کې چې تاسو کله هم فیصله کوئ نو هغه شی نه ځان تک دی او زه صرف دقه خبرې اوس خلکو ته کوم زه نورې خبرې چا ته نه کوم موږ یې تحریک انصاف کې زمنګ مشر دی عمران خان او هغه وایي چې د ونیسوبان مې پورې زه نه صحیح مسلمان وم او نه مې غریب پېژاندو د هغې وجه دا وه چې ما به کرکټې کولې ټول عمر به بار ملکونو کو دې ځایونو کې ګرځېده خو چې کله ما اسپتال جوړاوه او زه وګرځېدلم لکه مالدارو ماله پیسې رانه کړلې غریبانانو نه ماته کشرې خور وویل چې ته د غریبانانو وغواړه که دای درکړي ویل ما ورته چې غریب به چاله څه پیسې ورکوي زه خپله نه یي خو ویل هغې ما ته ویل چې مالداره خو دې وکتل هغې کې خو فعل فرا شه اوس د غریبانانو له خو لږ ورشه زه لاړم ویل غریبانانو پسې ووتلې عمران خان دا وویل غریبانانو پسې لاړله ما وویلې ما باندې د غونې مې را ځیک شو د اختر را باندې داسې ودرېدل چې په حاجي کیمپ کې یو بوډۍ ښځه وویل هغه ما ته په قطار کې ولاړه ویل د غوږونو نه زما په مخامخ داسې والۍ را وایسته چې بچیا نور واس مې نه کېږي او دا واله دا والۍ دا ځان نه خاص ما چې اصلي خلکو دا دی صحیح خلکو دا دی ما خو هسې هغه نورو خلکو سې منډې وایي پاکستاني خو دا دي په قوم سه مینې کولو والا خو دا دي چې یو سړی تاله یو زنانه او هغه تاله د خپل غوږونو نه والۍ را وباسي چې دا واخله ویل دغه ټیم کې زما د سترګو نه اوښکې لاړلې چې دې قوم سه څومره ظلم کېږي چې دومره فراغدله قوم دی پیسې ورکوي او دې قوم سه د حکمرانان دومره ظلم کوي نو ویل بیا چې ما کله اسپتال جوړوو نو ویل زما په دغه باندې هغه وخت کې د بېنظیر حکومت و 70 کروڑ روپۍ ټیکس یې پرې ولګول ما چې دا حکومت دا ټول ورانه کوي راشه سیاست ته وځه او دا حکومت دې واخلي د دې خلکو نه او بیا به خلکو سه ته ختي داسې خو یې نه شي کولی ځکه چې پرېږدي دي ورته خفه کېږئ به نه لږ تفصیل څه ځمه چې په هر څه باندې هم لږ به پوهه کړم بیا که موږ وګورو هغه چې کله سیاست ته راغللی هغه کله هم دا خبره نه ده کړې نه د پښتون په نامه باندې سیاست کړی دی نه د پنجابي په نامه باندې سیاست کړی دی چې انګریزانو پرې موږ تقسیم کړي وو هغوی به ویلې ډیوایډ اینډ رول یو خبره به یې لګوله ویل تقسیم یې کوي دا دوه ورونه یا دا دوه کړي